پښتون ون ټلویزیون ټولو قدرمنو لیدونکو السلام علیکم. وخت بخیر ملګرو. که تر اوسه مو زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ او خوا کې ورسره د بیل نشان ووهئ ترڅو زموږ له هرې نوې ویډیو څخه خبر شئ. زموږ د ټیم یوه لویه ستونزه دا ده چې دوی ډګر ساتنه نشي کولی. همیشه به یې د مهم لوبغاړي کیچ ډراپ کړی وي او یا به یې په مهم وخت کې څلوریزې پرېښې وي. په کرکټ کې تر ټولو لومړی کار چې ده هغه ډګر ساتنه ده. هر لوبغاړی باید له دې مهارت څخه برخوردار وي. زموږ پیاوړی لوبغاړی راشد خان ځینو خلکو مسخره او رشخند پرې وهلی و، خو دا لوبه ده، دا پکې راځي. ملګرو راځئ چې نړیوال څه وایي. د تېرې سې شنبې په ورځ افغان لوبډلې د انګلستان خلاف د نړیوال جام 40مه لوبه په ولډ ټرافورډ لوبغالي کې وکړه. د کرکټ یو شمېر شنونکي وایي دې لوبه کې افغان لوبډلې ته 3 برخو اړتیا وه. د کرکټ تحلیلګرانو په وینا افغانستان باید ټاس ګټلی وای خو داسې ونه شول. دوهم دا چې لمر بالکل ځلېده، هیڅ باران ونه شو چې لوبه بې پایلې شوې وه. دریم دا چې افغان لوبډله ډیره پوره په پلان کې ښکته شوې وه خو توپ اچونه او ډګر ساتنه کې تر ډیره ناکامه شوه. د شاردا اوګرا په نامه شنونکي په کرک انفو ویب پاڼې کې لیکي چې د افغانستان د سپین بالنګ لپاره باید تکړه روزونکی وجود ولري ځکه د افغانستان سپین بالنګ ډیر ځواکمن دی، که لږ کار ورسره وشي لا به ښایسته شي. اوګرا وایي افغان لیګ بریک بالر راشد خان ارمان په تیرو 4 کلونو کې د افغانستان لپاره خورا ښه بالر تمام شوی، په نړۍ کې د 2 نمبر بالر ځای نیولی، په وکټو کې هم 2یم بالر ده. دا لوبغاړی د ایرلینډ، زیمبابوې او ویسټ انډیز پر وړاندې لوبې کې د خورا ځلېدو له امله هر چا پیژنده. هغه خورا ښه ګوګلي بال غورځوي او په سپین بالرانو کې له نامتو توپ اچوونکو څخه دی. د په هر وخت له نورو لوبغاړو سره یو ځای د افغانستان بیرغ رپاوه، خو انګلستان پرون د جون په 18مه نیټه دا لوبغاړی دومره وټکاوه چې د افغانستان بیرغ یې هم خفه کړ. راشد خان په نړیوال کې جام یوازې 3 وکټې اخیستي دي. شاردا وایي راشد خان تر اوسه پورې په نړیوال جام کې د غوره توپ اچونې ریکارډ نه لري. دوی غواړي چې د خپل بالنګ بیسټ جوړ کړي خو تر ډیره پورې بریالی شوی نه ده. راشد خان د وړمې ورځې لوبې په اوږدو کې له مورګن څخه کیچ وویست. دا مهال مورګن 30 منډې جوړې کړې وې خو دولت زدران د راشد خان په اور کې اسانه کیچ ډراپ کړ او له هغې وروسته مورګن په راشد خان 2 شپږیزې هم ووهلې. انګلستان په وروستیو 8 اورونو کې پر افغان بالرانو 125 منډې وکړې. مخکې راشد خان په 14.9 اوسط توپ اچونه کړې وه. د اکانومي په یو ورځنۍ لوبه کې 3.15 او یوازې پرې 4 شپږیزې لګېدلې وې، خو پرونۍ لوبه کې پرې 11 شپږیزې او 3 څلوریزې ولګېدې او اکانومي هم له 12 بره وه. راشد خان لپاره د جون 18مه نیټه د سې شنبې ورځې توپ اچونې بدترینه ورځ وه. نوموړی د نړۍ په کچه 2م توپ اچوونکی شو چې په یوه ورځنۍ لوبه کې زیاتې منډې ورکوي. د یوې ورځنۍ لوبې په بالرانو لومړی بالر چې زیاتې منډې ورکړې اسټریلي میکلیوس ده. هغه په 2006 میلادي کال کې د افریقا خلاف یوه لوبه کې 114 منډې ورکړې وې او کومه وکټ یې نه و اخیستی. 2م توپ اچوونکی بیا راشد خان شو چې په 9 اورونو کې د انګلستان خلاف په 2019 کال کې 110 منډې ورکړې او کوم وکټ یې وانخیسته. 3یم بالر بیا پاکستانی وهاب ریاض ده. هغه په 2014 میلادي کال کې د انګلستان خلاف په 10 اورونو کې 110 منډې ورکړې وې او وکټ یې نه و اخیستی. هندوستاني بونیشور کومار په 2015 میلادي کال کې د افریقا خلاف لوبه کې 106 منډې ورکړې وې او یو وکټ یې اخیستی وه او سریلنکایي نووان پراډیپ په 2018 میلادي کال کې د هندوستان خلاف په 10 اورونو کې 106 منډې ورکړې وې او کوم وکټ یې نه و اخیستی. راشد خان د نړۍ په کچه 2م بالر شو چې په 9 اورونو کې زیاتې منډې ورکوي.